الرحمن الرحیم. راځو زمونږ موضوع ده ساده ربح یا سمپل انټرست یا ساده سود څه ته ویل کیږي. مخکې له دې نه چې د دې په فارمولونو باندې موږ بحث وکړو، لومړی پیژنو چې سود وایي څه ته. سود هغه اضافي پیسې دي چې د اصل پیسو یا د پور په سر ورکول کیږي. کله چې څوک پیسې پور واخلي یا بانک ته پیسې جمع کوي، پیسې د وخت په تېرېدلو سره زیاتېږي. مثال تاسو 1,00,000 افغانۍ د 10% سود سره د 3 کلونو لپاره واخیستل، نو 3 کاله بعد به تاسو بانک ته 1,10,000 افغانۍ ورکوئ. یعنی 1,00,000 په خپل ټاکلی کم پوش دی هغه به تاوی لګوئ او 10,000 افغانۍ به تاسو بانک ته اضافي پیسې ورکوئ. دغه اضافي پیسو ته څه شی ویل کیږي؟ سود ورته ویل کیږي یا ورته ربح ویل کیږي. د سود ډولونه: د سود لومړنی ډول چې د هغې ته ویل کیږي سمپل انټرست یا ساده سود. په دې ډول سود کې یوازې د اصل پیسو پر بنسټ سود محاسبه کیږي. مثال کې هم تاسو ته واضح شوی دی. مثال ته بانک ته 10,000 افغانۍ جمع کوي، بانک ته 10,000 افغانۍ پور ورکوي. بانک تاسو سره واده کوي چې هر کال به تا ته 1000 افغانۍ سود درکوي، نو هر کال به هماغه مقدار سود واخلئ. سود نه زیاتېږي په دې کې او نه پکې سود کمیږي. داسې هم کېږي بعضې وختونو کې چې کله تاسو بانک ته 10,000 افغانۍ پور ورکوئ د 3 کلونو لپاره، نو تاسو بانک ته وایئ چې 10,000 افغانۍ تاسو ته مونږ پور درکوو 3 کلونو لپاره، خو تاسو به مونږ ته د هغې 10% سود راکوئ. یعنې 3 کاله بعد به تاته بانک چې 1000 افغانۍ ورسره سود جمع شي 11,000 افغانۍ به تاسو کوي سود درکوي درته، چې دغه سود نه زیاتېږي او نه کمیږي. دغه سود ته مونږ سمپل انټرست یا ساده سود ویل کیږي. دویم نمبر چې دا هغې ته ویل کیږي مرکب یا کمپاوند سود. په مرکب سود کې د سود د اصل پیسو سره سره د تیر سود پر اساس هم محاسبه کیږي. مثال ډېر ښایسته واضح شوی. تاسو تصور وکړئ چې ته هر کال 1000 افغانۍ په یو بانک کې جمع کوي او بانک ته د هر کال 10% سود درکوي. مثال لومړی کال ته 10,000 افغانۍ جمع کړې دي، بانک 10% سود درکوي، یعنی 100 افغانۍ درکوي، اضافه درکوي. اوس مجموع پیسې تاسو څو شولې؟ 1,100 شاباسي. دویم کال بانک چې کوم دا د 1,100 افغانیو باندې بیا 10% ټیکس تاته وضع کوي. لکه دویم کال تاسو وګورئ د سود نه یوازې په هغه 1000 افغانیو حسابېږي، په هغه 1000 افغانیو نه حسابېږي، بلکې همدا اوس چې تا 100 افغانۍ لومړی کال کې تاته 10% سود درکړی و، نو تا سره 1,100 افغانۍ شوې، نو بیا دا 10% په څو باندې وضع کېږي؟ په 1000 افغانۍ نه وضع کېږي، دا په 1,100 افغانیو باندې وضع کېږي. نو چې 1,100 افغانیو سره 100 افغانۍ نور اضافه شي، 110 افغانۍ نور اضافه شي، نو ستا د پیسو مقدار به څو ته ورسېږي؟ یعنې 1,210 افغانۍ. بیا دریم کال لپاره دا 1,210 افغانیو باندې واپس بیا 10% سود اضافه کېږي، چې دغسې ډول سود ته مونږ مرکب یا کمپاوند سود ویل کېږي. بل فکسډ یا ثابت انټرست سود د قرارداد له مخې همیشه یو شان وي. مثال ته له یو کس څخه پور اخلي او هغه وایي چې هره میاشت به له تا نه 15 افغانۍ سود اخلم، پرته له دې چې مبلغ کې کم شي یا زیات. دغه هغه سود دی چې نه بدلیږي، همیشه یو ثابت مقدار پاتې کېږي. مثال په ډول باندې بل مثال به درکړم درته. تاسو بانک ته 1,00,000 افغانۍ سود ورکوئ، 1,00,000 افغانۍ پور ورکوئ بانک ته، او بانک ته وایي چې زما او ستا ترمنځ قرارداد دا ده چې ته به ما ته هر کال 1000 افغانۍ څه کوئ؟ اضافي پیسې راکوئ. نو تا ته بانک د 3 کلونو لپاره یا 4 کلونو لپاره تاسو څومره قرارداد کړی دی، هغې په مقابل کې به تاسو کوي 1000 افغانۍ درکوي. کله چې هغه قرارداد پوره شي هغه اضافي پیسې به هم څه کوي درته درکوي به درته. یعنې ضروري نه ده چې دا په سود کې زیاتوالی یا کموالی رامنځته شي. ستا خپل مقدار به پروت وي له بانک څخه، صرف په کومه هوکړه باندې چې تا ورسره لاسلیک کړی ده، په کومه خبره یا قرارداد باندې چې ته ورسره فاینل شوی، هماغه رقم به تاته درکړي، چې دغسې ډول سود ته مونږ ثابت سود یا انټرست فکسډ انټرست ویل کېږي. بل تغیرېدونکی سود، سود د بازار د حالات مطابق وخت په وخت بدلیږي. مثال ته له بانک څخه پور اخلي او بانک وایي چې سود کچه به د بازار د بدلون سره بدلیږي. که د بازار سود لوړ شي ته به هم ډېر سود ورکوې، که ټیټ شي ته به لږ سود ورکوې. دا تغیرېدونکی سود دی. مثال تاسو له بانک څخه پور واخیست، ځینې بندیزونه ولګېدل، هغوی پیسو ته ضرورت شول، هغوی د خپل هغه سود اندازه اوچته کړله،
نو چې کله اوچته کړله ته به مجبور یاستئ چې اضافي سود ورکوئ. خو که چیرې د سود اندازه د دوی ښکته شوله نو بیا له تا نه په مقابل کې کمې پیسې اخلي. پنځم ډول هغې ته هایډن انټرسټ یا مخفي سود ویل کېږي. دا هغه ډول سود څخه عبارت دی چې د قرارداد یا شرایطو په وضاحت کې نه وي خو پټ ډول د پیر او پلور یا پور لارې اخیستل کېږي. ښه مثال یې واضح کړی درته. یو دکاندار وایي چې دا موبایل درته په قسط ډول درکړم، کښتونه چې موږ ورته وایي، خو د کښت بیې له اصلي بیې ډېره ده. ته پوهېږې نه، خو د حقیقت کې هغه سود اخلي. مثال ډول باندې اکثر وخت به تاسو په بارګیني معاملاتو کې دا کتلی وي د موټر قیمت 2 لکه افغانۍ وي. 2 لکه افغانۍ وي. د موټر مالک وایي چې زه تاسو باندې موټر خرڅوم په قرض ډول باندې، تاسو ماته پیسې په کښتوار شکل راکوئ. نو د دغه موټر بیه 2,50,000 افغانیو ته رسیږي. ولې؟ ځکه چې پیسې نقد نه وي، پیسې د پور په شکل باندې وي یا پیسې د کس په شکل باندې وي. نو ورته وایي چې دا در باندې خرڅوم د 5 کلونو لپاره، هر کال به ته ماته 50,000 افغانۍ پیسې راکوي. دغسې ډول سود ته موږ هایډن یا مخفي سود ویل کېږي، ځکه چې د یو جنس هغه اصلي مقدار د ورکړې په صورت کې یا د کښتونو په اساس باندې د خپلې اندازې څخه زیات حسابېږي چې دغه ته مخفي یا هایډن سود ویل کېږي. راځو د سمپل انټرسټ سود په فارموله باندې کار کوو. په هغې کې تر ټولو 4 مهمې خبرې دي چې یو یې له هغوی څخه پی دا چې پرنسپل یا اصلي پیسې یا اصلي مقدار یا هغه پیسې یا پور چې تاسو له بانک څخه اخلئ یا بانک ته ورکوئ هغې ته موږ پرنسپل ویل کېږي یا اصلي پیسو مقدار ورته ویل کېږي. دویم د آر معنی د ریټ آف انټرسټ، د ربح یا د سود اندازه چې هغه موږ په فیصدۍ سره وښایو. دریم یې ټایم یا وخت ده چې ته دا سود د 100 کالو لپاره اخلي، د 1 ورځ لپاره، 2 میاشتو لپاره، 1 کال لپاره، 3 کال لپاره، د 10 کال لپاره. په هغې کې ټایم معلوم ده. او ساده سود چې هغه سمپل انټرسټ په حرفونو باندې مونږ وښایو. نو د سمپل انټرسټ فارموله دا ده چې اس د دې مخفف او آی د دې، نو مونږ ورته اس آی شارټ فارم کې وایو. نو مونږ په کاوس کې پرنسپل ویلو ضربو د ریټ سره او ریټ ضربو له وخت سره بیرته واپس په 100 باندې تقسیمو. 100 کې ځکه تقسیمو چې ریټ دلته زموږ سره په 100 کې ده. یعنې تاسو داسې هم لیکلی شئ چې پی ضرب آر تقسیم پر 100 ضرب ټي. دا فرموله هم تاسو اپلای کولی شئ او هم کولی شئ چې دا 100 مقدار له قوس څخه بهر ونیسئ. ټوټل اماونټ هغه اندازې ته ویل کېږي چې تا پور اخیسته ده او پور سره سود څومره کېږي چې تاسو واپس هغوی د جمع کړئ. مثال تاسو 1 لک افغانۍ سود اخیسته ده، د 1 لک افغانیو سره به تاسو 10% کې مثال 10,000 افغانۍ، یعنی 1 لک او 10,000 افغانۍ به تاسو واپس چې له چا څخه هم سود اخیستی واپس جمع کوئ، چې دغه اصلي مقدار سره د سود جمع کېدلو ته ټوټل اماونټ ویل کېږي. یعنې ټوټل اماونټ دا معنا چې هغه موجوده پیسې او ورسره د سود پیسې چې سره جمع شي دې ته موږ ټوټل اماونټ ویل کېږي. نو فارموله یې دا ده چې پرنسپل یا پی پلس سمپل انټرسټ سره مساوي کېږي. نو د هر یو لپاره فارموله ډېر اسانه ده. که تاسو پی پرنسپل ویلو وګورئ، که تاسو ریټ وګورئ، که تاسو ټایم وګورئ، نو ډېر اسان ده. سمپل انټرسټ ضرب 100. نو دلته پی سره مساوي کېږي، نو موږ سره 2 حرفونه پاتې کېږي چې یو آر پاتې کېږي او بل ټي پاتې کېږي. نو آر ضرب ټي سره ضربوئ، یعنې ریټ او ټایم سره ضربوئ. یعنې کم حرف چې دلته لیکل شوی و هغه نه لیکل کېږي، باقي 2 حرفونه سره څه کېږي جمع کېږي. دا ډېره اسانه طریقه ده. لکه مثال ریټ موږ معلومو، نو ریټ مساوي کېږي سمپل انټرسټ ضرب 100. صحیح شو. تقسیم نو پی خو موږ مساوي ته ولیکلی دی چې پی موږ معلوم کړو، نو او بخی آر، نو پی ضرب ټي. همدارنګه ټي نو مونږ ټي معلومو، نو اس یا سمپل انټرسټ ضرب 100 تقسیم پی ضرب آر. یعنې ډېر اسانه فارموله ده چې دلته کم حرف تاسو لیکئ، کم اندازه معلوموئ، هغه دلته لیکل کېږي او باقي دغه چې کم حرفونه پاتې کېږي د حرفونه په خپلو کې سره څه کوو ضربو، او نور دغه اندازه د ټول لپاره یو شان او اسانه ده.
راځو ساده سود پیدا کول. څنګه کولی شو موږ یو ساده سود پیدا کړو؟ نو د ساده سود لپاره فارموله موږ لرو چې سمپل انټرست مساوي کیږي پرنسپل ضرب ریټ ضرب ټایم یا وخت او تقسیم 100 سره کوو. مثال سوال دی که یو کس 50,000 افغانۍ د 5% ربح سره د 2 کلونو لپاره ورکړي نو ساده سود به څومره وي؟ نو ګوره مثال کې موږ واضح کړي دي چې پرنسپل ویلو موجوده قرض څومره ده موږ سره 50,000 افغانۍ ده، ریټ یا فیصدي څومره ده 5%، ټایم یا وخت څومره ده 2 کاله ده. ډیر اسانه ده. نو سمپل انټرست فارموله ا نشي دا فارموله موږ دلته څه کوو اپلای کوو. نو پرنسپل ویلو موږ سره 50,000 افغانۍ ده. ګوره موږ 50,000 افغانۍ لیکلي دي. ریټ زموږ سره څو دی 5 دا فیصد علامه ختمه کړې ده او دلته هم د دې په ځای څه شی 100 لیکلي دي. نو داسې هم تاسو کولی شئ 5 په کسر 100 باندې هم تاسو لیکلی شئ. ټایم زموږ سره څو دی؟ ټایم زموږ سره 2 کاله ده. نو موږ دلته څه شی 2 کاله لیکلي. تقسیم 100 نو ګورئ 5 ضرب 2 5 ضرب 2 زموږ سره څو کېږي 10 کېږي. 10 چې بیا د 50,000 سره زموږ ضرب کړو نو دا مساوي کېږي 4 او دی 5,000 تقسیموو موږ په څو باندې په 100 باندې. نو 2 صفرونه د دې 2 صفرونو سره کټ شول نو مساوي شو موږ سره څو 500. نو دا به د 2 کلونو لپاره که یو کس 50,000 افغانۍ د 5 ربح یا انټرست په مقابل کې واخله د 2 کلونو لپاره نو 2 کال بعد به دا ورته څومره پیسې سپاري 500 افغانۍ به سپاري. یعنې سمپل انټرست به د یا ټوټل اماونټ به چې دا ورته سپاري هغه به څومره وي؟ هغه به 50,000 جمع 500. نو 50,000 او 500 افغانۍ به د 2 کلونو مقابل د 2 کلونو څخه وروسته ورته سپاري. نو دا د سمپل انټرست پیدا کولو اسانه طریقه ده. اوس که داسې وخت راشي چې له موږ څخه یې مقدار یا اماونټ وکړي، مثال ډول باندې ټوټل اماونټ لکه مخکې چې ما درته وویل چې یو کس اصلي مقدار واخلي او د اصلي مقدار باندې چې سود وضع شي خپل کلونه پې تېر شي څومره سود چې دا ورکوي د هغې مجموعه او ورسره اصلي مقدار دا دواړه چې راجمع شي دې ته موږ څه شی ویل کېږي ټوټل اماونټ ویل کېږي. مثال که له اصلي پیسو 8,000 افغانۍ وي، مثال پرنسپل ویلو 8,000 افغانۍ ده، په دې باندې سود وضع شوی د څومره 640 افغانۍ چې هغه د هر څومره کالو لپاره وي. صحیح ده. په 8,000 افغانۍ باندې احمد 8,000 افغانۍ پور واخیسته د څومره فیصدي چې راځي د دې د 2 کلونو لپاره نو 2 کاله بعد 640 افغانۍ ځي. نو احمد به مقابل شخص ته څومره پیسې ورکوي؟ نو ښکاره خبره ده چې 8,000 افغانیو سره به 640 افغانۍ څه کېږي جمع کېږي. نو دا به 8,640 افغانۍ پیسې ورکوي. نو 640 پیسې ورکوي سود ورکوي. نو فارموله یې زموږ سره اماونټ ته پرنسپل ویلیو پلس سمپل انټرست. نو پرنسپل ویلیو موجوده قرض موږ څومره اخیستی دی 8,000 افغانۍ اخیستی ده او په دې باندې سود څومره راغلی 640 افغانۍ. نو ټوټل چې سره جمع کړو نو موږ به څومره پیسې ورکوو 8,640 افغانۍ به موږ دوی ته ټوټل اماونټ یا ا چې کوم ده یا د سود څخه وروسته د ټاکلي مقدار او د سود پیسې جمع کوو. اوس که چېرته له موږ څخه فیصدي ورکوي په هغه فارمولاتو کې موږ وویل چې ریټ مساوي کېږي سمپل انټرست ضرب 100 تقسیم پی ضرب ټي. یعنې مثال که ساده سود 300 افغانۍ وي څو وي سمپل انټرست 300 افغانۍ وي او اصلي پیسې چې موږ پور اخیستی دی هغه څو وي 2,000 افغانۍ وي او وخت څو وي 3 کاله وي. نو تاسو معلوم کړئ چې ربح به موږ سره 100% وي. یعنې یو کس تاته وایي چې ما 2,000 افغانۍ د 3 کلونو لپاره په پور واخیستلې 2,000 افغانۍ د 3 کلونو لپاره ما په پور واخیستلې خو ما نه د 3 کلونو وروسته 300 افغانۍ اضافي واخیستلې یعنې ما نه 2,000 او 300 افغانۍ واخیستلې. نو ته اوس ما ته معلوم که چې په 2,000 افغانیو کې دو ما نه 100% انټرست یا سود اخیستی ده. نو ډېر اسانه ده. نو ریټ مساوي کېږي سمپل انټرست. سمپل انټرست زموږ سره څو ده 300 افغانۍ ده ضرب 100 تقسیم پرنسپل ویلیو زموږ سره څو ده 2,000 افغانۍ ده او ټایم زموږ سره څو دی 3 ده. نو ډېر اسانه ده. نو 300 ضرب 100 چې سره مساوي شي نو دا راځي 1 2 3 4 دی 10,000 10,000 تقسیم واپس 3 ضرب 2,000 نو 1 2 3
2 3 شپږ. نو 3 صفرونه د دې 3 صفرونو سره څه کوو؟ ختمو. نو 1 شپږ 1 5 شپږ 10. نو زموږ سره ټوټل فیصدي د دې څو راغله؟ 5%. یعنی احمد چې 2000 افغانۍ واخلي د 3 کلونو په تېرېدلو سره 2300 افغانۍ پور خلاص کړي، نو دته په څو فیصده سره 2000 افغانۍ او 300% ورکړې ده؟ د 5% سره. آفرین. راځو که چېرته وخت له موږ څخه نامعلومه وي نو وخت به څنګه پیدا کوو؟ نو موږ وایو چې ټي یا کال مساوي کېږي سمپل انټرست ضرب سال پی تقسیم پی ضرب آر. مثال که ساده سود 450 افغانۍ وي، یعنی سمپل انټرست زموږ سره 450 افغانۍ ده، اصلي پیسې 1.5 افغانۍ زموږ سره، او ربه څو ده؟ 6%. نو تاسو معلوم کړئ چې دا څومره وخت لپاره دوی دا پیسې ورکړي دي. نو فارموله ډېره اسانه ده. سمپل انټرست زموږ سره څو ده؟ 450 افغانۍ ده، ضربوي له 100 سره. او پرنسپل ویلیو زموږ سره څو ده؟ 1.5 افغانۍ ده، او انټرست ریټ زموږ سره 6% ده. نو وګورو چې آیا 5 موږ سره برابرې او که نه برابرې. نو 450 ضرب 100 نو دا مساوي کېږي 450 2 صفرونه ورته لګو 45,000. او همدارنګه دا ضربو سره 2 صفره او 5 شپږ 10 3 اصل شپږ 1 او 3 9. دا 3 صفرونه له دغه 3 صفرونو سره څه کوم؟ ختمو. نو په 3 تقسیمو 3 په 3 کې 9 او 3 یو 3 او یو دې ته لاړ 5 3 15. بیا په 3 تقسیمو 1 په 3 کې او 3 5 15. نو 15 کلونو لپاره یې دا سود واخیسته. نو په دغه طریقې سره موږ کولی شو چې وخت هم پیدا کو. نو دا به زموږ د نن ورځې موضوع چې څنګه کولی شو چې یو سود کې وخت، ریټ، سمپل انټرست، ټوټل اماونټ او پرنسپل ویلیو پیدا کو. نو که چېرته تاسو نورې ویډیوګانې غواړئ او نور موضوعاتو باندې پوهېدل غواړئ، په اقتصاد په برخه کې کوم ځای کې مشکلات وي یا فارمول کې، نو تاسو یې موږ ته په کمنټس کې ولیکئ. نو موږ به انشاءالله په هغې باندې کار وکړو او تاسو ته به یې حل کړو. دغه PDF دغه پاورپوینټ فایل تاسو د ډسکرپشن کې ما لینک ورکړی دی، تاسو له هغه ډاونلوډ کولی شئ او د خپل ضرورت په اساس باندې استفاده کولی شئ. موږ په دعاګانو کې یاد ساتئ د یو سوکاله او آباد افغانستان په هیله.